بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ننزم درس تي درس نمبر 27 خامق كي شكم درس شو درس نمبر 26 شباي كي مدري خبري وزاحت كده وشي ها حروب شباي كي سا جاري كيجي يا بكي آواز جاري كيجي يا بكي بنديجي دا په څو قسمه دي دا حروف. نو تقریبا دا غي موږ 15 اقسام ذکر کړي وو. نمبر 1 مهموسه او ریخوه، او نمبر 2 مجهوره او شدیده، نمبر 3 مجهوره او ریخوه، نمبر 4 مجهوره متوسطه، او نمبر 5 اخیرانه مهموسه او شدیده. دا ټول تفصیل بیان شو چې هم څه ته وي، ریخوه څه ته وي، شدت څه ته وي، او متوسط څه ته وي، او جهر څه ته وي. دا ټول چې دی مخکې تفصیل بیان شو. نو چې کوم ملګرو اولی درسونه صحیح اوریدلي، د جهر صفت سمانه ده، د توسط صفت سمانه ده، د شدت صفت سمانه ده، نو چې کوم ملګرو دغه درسونه صحیح اوریدلي او صحیح په هغې ځان پوه کړی، نو بیا په دې خبرو باندې پوهیږي. د هغې نه بعد چې دی بیا موږ 15 صفت بیان کړی چې استعلا په لغت کې څه ته وایي، او په اصطلاح د قاریانو کې څه ته وایي، او نمبر 6 چې دی د هغې ضد استفال په لغت کې څه ته وایي، په اصطلاح د قاریانو کې څه ته وایي. د هغې تفصیل په دې درس شوي درس کې شوی و. ښه، نن چې کوم درس دی درس نمبر 27، نو په دې کې به موږ اووم صفت بیانوو، اووم صفت، اتم صفت، او د هغې نه بعد بیا دې خبرې ته اشاره کوي. یو قاعده او بیانیې ده مصنف رحمه الله چې ټول ها حروج په اعتبار تفخیم او ترقیق سره په څو قسمه دي. ها حروج چې هغه ډک ویلی کېږي او باریک ویلی کېږي، دا په څو قسمه دي. د هغې تفصیل و بیانوي. د هغې نه بعد به چې دی بیا نهم او لسم اخرانی صفت دا به انشاءالله دا به بیانوو. ښه، اووم صفت چې د اطباق دی، اطباق، همزه طا با الف قاف، اطباق. اطباق په لغت کې پیوستوالی ته وایي، جوختوالی ته. ښه، او په اصطلاح د قاریانو کې اطباق دې ته وایي چې د دې حروفو د ادا کولو په وخت کې د ژبې مینځ بره تالو سره پیوست شي، بره تالو سره یو ځای شي، نو دې وجې نه دا حروف ډک شي، ډېر ډک شي. او په کومو حروفو کې چې دا صفت واچولی شي، هغې حروفو ته حروف مطبقه وایي، مطبقه. او دا څلور حروف دي چې مجموعه یې دا ده: صوتو، صوتو، ضض، صوت او طوا، او ضاد او ضوا. صوتو، ضض. ښه، اتم صفت چې دا د انفتاح دی. ګوره، اطباق چې دی دا ضد د انفتاح دی. اطباق په لغت کې وایي پیوستوالی ته، اوس انفتاح څه ته وایي؟ نو انفتاح په لغت کې وایي کلاوالی ته، څه وایي؟ کلاوالی ته. او په اصطلاح د قاریانو کې انفتاح دې ته وایي چې د دې حروفو د ادا کولو په وخت کې د وسط لسان د ژبې مینځ بره تالو ته نه اوچتېږي، بلکې کلاو پاتې کېږي. او په اطباق کې د ژبې مینځ بره تالو سره پیوست کېدو، یو ځای کېدو. او په انفتاح کې بره تالو ته ژبه نه چوتېږي، بلکې لاندې پاتې کېږي. ښه، او په کومو حروفو کې چې دا صفت واچولی شي، د انفتاح دا صفت، هغې حروفو ته حروف منفتحه وایي، منفتحه. ښه، مطبقاً على نور طول حروف منفتحة دي. خا مطبقة سو حروف سلور: صاد، طا، ضاد، أو ضوا. خا دا سلور حروف چه دي دا دي كارك دا ونات صحروفونا نو پاتشو 25 حروف. لی پر 25 حروف کی با دا جبی منز برا تالو سرا نیوزی کی گی، بلکه کلاو پا دی کی گی. او دا سلور حروف کی با جبی منز برا تالو سرا پیوز کی گی. خا 25 حروف بیا زن لن دا صاد، طا، او د ضاد او ضوان علاوه باقي کوم حروف دي؟ هغه 25 هغه به تاسو به پیژنې. لکه دا دي کړه باقي کوم حروف دي؟ باقي کې د عجمي منز کته پات کیږي بره نه اوچتېږي. خاص مصنف دي خبرې اشاره کوي ټول هغه حروف چې کله ډک ویل کیږي کله باریک ویل کیږي، دا په څو قسمه دي: تفخیم سره ویل کیږي او ترقیق سره ویل کیږي. نو ټول حروف په اعتبار تفخیم او ترقیق سره په څلور قسمه دي: نمبر 1 مستعلیه او مطبقه. مستعلیه و مطبقه دا ثلور حروف دي: صاد دي، او ضاد دي، او طوا ده، او ضوا ده. دا ثلور حروف چې دا د ټولو کې په دې کې زیات تفخیم دي، د ټولو حروفو نه زیات په دې ثلور حروفو کې زیات تفخیم دي، زیات ډک ویل کېږي، پور ویل کېږي. په دې کې دوه درجه تفخیم دي، یعنی دوه درجه دا پور او ډک ویل کېږي. خو نمبر 2 چې دی مستعلیه او منفتحه، دا درې حروف دي: قاف دی، او خاده، او غین دی. په دې حروفو کې د مستعلیه او مطبقه تفخیم کم دی. د صاد او طا
او ضوا او ضاد دغنا بدي قاف خ غين كي تفخيم كم دي ودرجه فصاد او ضاد او طوا ضاكي تفخيم دو درجه او بقاف او خ او غين كي تفخيم ودرجه دي لقاف خ غين تا مستعليه او منفتحه وي بيش بي كنا او مستعليه ومطبقه عغيت الصاد الضاد او طوا ضوا دغت مستعليه ومطبقه وي خ بدي حروف كي مستعليه مطبقه تفخيم كم دي يعني بدي كي ودرجه تفخيم دي فقاف خ غين كي نمبر 3 چه ده مستفله او منفتحه دا دري حروف تي الف لام او را الف لام او را دا حروف کله باریک ویل کیږي او کله پور ویل کیږي الف کله باریک ویل کیږي کله پور ویل کیږي لام هم کله باریک ویل کیږي کله پور ویل کیږي او را هم کله باریک ویل کیږي کله پور ویل کیږي دا دري ول حروف ته حروف ته دغه مستعليه وي شبي مستعليه وي شبي مستعليه مطلب دا دغه سره مشابه دي شبه مستعلية ورته زكوي چې په دې حروفو کې صفت د استعلاء عارض په وجه راځي د استعلاء دا صفت چې د پوروالي د صفت دا عارضي راځي ګوره اوس قاف چې دی قاف قاله دا قاف چې دی دا مستعلي حرف دی که نه نو الف ورسره پور وویلی شو پوه شوې نو دغه شان چې دې کې دا تفخیم او ترقیق دا عارضي ته ورباندې راځي کله باریک ویلی کېږي کله پور ویلی کېږي خا ځکه چې کله په تفخیم سره ویلی کېږي او کله په ترقیق سره ویل کیږي دا لام الف لام او را خا سلورم صفت چې دی هغه د سلورم چې دی هغه مطبقه مستفله نو دا حروف د اوسه پورې نه دي موجود شوي دا مخکې چې کوم درې بیان شو اول چې مستعلیه او مطبقه او نمبر دو مستعلیه او منفتحه دا حروف هم شته دي نمبر 3 مستفله او منفتحه دا هم درې حروف دي الف لام را او دا سترم شکم نه مطبقه مستفله دا حروف او سپوري موجود شوی نه دي خا نمبر هم صفت چې د ازلاق ده ازلاق هم دا زال ازلاق ازلاق په لغت کې خویدلو ته وي او په اصطلاح د قران کې ازلاق دي ته وي چې د دې حروف د کولو په وخت کې یعنی د کوم حروف کې یعنی د کوم حروف تعلق چې د شوندو سره وي او د کوم حروف تعلق چې د جبه د کینارو سره وي داسې پسانتیا سره ادا کیږي او تیزی سره ادا کیږي گویا چې خویږي نو د کینارو سره د لام او را نون چې دغه تعلق دی او شوندو کې د با میم او د فا د دې حروف تعلق دی او په کوم حروف کې دا صفت واچول شي هغه حروف ته حروف مزلقه وي مزلقه او دا شپږ حروف دي چې مجموعه دا د فر من لب فر من لب فر میم نون لام با په دې حروف چې دی دا یعنی خویږي په جلتی سره ویل کیږي په تیزی سره ویل کیږي خا لسم او خرانه صفت چې دی هغه د اسمات دی د ازلاق زد چې دی هغه اسمات دی نو اسمات په لغت کې منع کولو ته وایي او ازلاق په لغت کې خویدلو ته وایي خا نو اسمات چې دی په لغت کې منع کولو ته وایي په اصطلاح د قایانو کې ازلاق دی ته وایي چې د دې حروفو د ادا کولو په وخت کې اواز په مخرج باندې داسې په مضبوطیا سره ودرېږي ګویا چې منع کیږي دا حروف او په کومو حروفو کې چې دا صفت واچولی شي هغې حروفو ته حروف مصمته وایي او د مزلقه نه علاوه نور ټول حروف مصمته دي مزلقه څو حروف شپږ فر من لب فار میم نون لام با نو د 29 حروفو نه چې شپږ لرې کړي نو پاتې شو څو پاتې شو 23 حروف نو 23 حروفو کې به اواز منع کیږي او دغه رنګ په مخرج به اواز چې دی هغه به ودرېږي نو دا زموږ چې دی نن ورځې درس و انشاءالله تعالی په دې ملګري پوه شوي او سبب ان شاء الله تعالی بیا هغه صفات د غي زد نشتره هغه بیانو کوم صفات زد چې وون هغه لس صفات هغه ټول الحمدلله نن پوره شو په دې نن درس کې الله دې موږ توفیق راکړي د یاد کو او په قران کې عملي کو سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب الیک